السلام علیکم ګرانو مینه والو ګل تاج استاد میرا غوښتې رې منګی مار ډېر زوړ طوفانې نو د منګی او د سیتار نه خوند واخلې تاسو را مینه والو دپاره دا بار بار غږو نو نن مې دې خصوصا راغوښتې چې یو څو نغمې به تاسو ته ډالۍ کوو خو بھائی فرمایش د ټولو مینه والو رېګورې د یو کس نشته ر چا نومونه یاد دي او چا نه دي یاد نو په دې خفقان بالکل مه کوئ ماسټر امجد سیتار افیشل دا خو چینل دی او د خپل استاد یو نغمه تاسو ته زه ډالۍ کومه بلکې دوه دي دې پسې به بیا هغه غږومه نو دا زما د استاد ډېرې مشهورې ګانې وي همزول نن نه ته راوړلې دي جوړې ګلونه هغه زړه پخوانی لوبه نو دینه به خوند واخلې مزه او امیر تاوز استاد او پرزو کاکا به چې په سیتار منګي څنګه غږول کول نو نن به د هغې نه خوند د ګلتاج استاد سره د امجد استاد د سیتار خوند وګورئ د منګي سره نو وسلام ډېره مننه او ډېره شکریه